السلام علیکم دوستانو د پښتو مشهور ایکټر شاهد خان هم وفات شو دغه خبر سمره حقیقت لري دغه ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې شریکول غواړم ک چینل کې نیو وین مهرباني وکړئ زموږ د پښتو ټی وی چینل ضرور سبسکرایب کړئ خو کې ور سره د ټلې نشان هم وه ولې چې دې چینل نه وتا سوتا دغه سي معلوماتي ویډیو ملاويږي دوستانو د خیبر پښتونخوا سره تعلق لرونکو شاهد خان چې د پښتو فلمونو کې بطور ایکټر رول کوي او د پښتو فلمونو ډایریکټر ارشد خان رور دی دوستانو د پښتو چې څومره هم فلمونه جوړیږي دغه ټول فلمونو کې به شاهد خان موجود وي ولی چې دینه بغیر پښتانه مینوال فلمونه نه خوښوي دوستانو شاهد خان د پښتو په زرګونو فلمونه جوړ کړی دي چې پښتنو مینوالو ډیر زیات خوښ کړی دي شاهد خان د خیبر پښتونخوا د خزانې سره تعلق لري دوستانو په سوشل میډیا یو پوسټ چلیږي چې شاهد خان هم وفات شو خو د دې خبر موږ پوره پوره معلومات حاصل کړو چې داسې هیڅ خبره نشته شاهد خان اوس هم ژوندی دی او خپل کور کې خپلو فیملی سره موجود دی دغه خبر بالکل یو بے بنیاده خبر دی دوستانو په سوشل میډیا دغه سے مختلف قسم افواګانی چلیږي چې د مینوالو زړونه ورسره ډیر زیات خپوي خو دوستانو دغه سے دروغ خبرونو نه ډډه کول پکار دی ولې چې دغه سے خبرونو سره د شاهد خان مینوالو ته ډیر زیات دوک درد ملاويږي دوستانو دا موږ سره د نن ورځې د شاهد خان په باره کې نوې معلومات تر بلې ویډیو فورم په لویا لاس فارم د خپل ځان ډیر خیال ساتي د الله فامان